नाज़ुके रिश्ते स्तास ख्याल दे स्तापदी उखुब स्तादा जुंद सांशी उसको स्तादा जुन असल इम्तिहान शोरो शिवे दे जबदी चेरे खुशाले तपरे नदम हो अधोगा चितब बलिद माफ की अधोगा अर्शिदा खोखा दे नदा चे मुंगा अगिद्वाला निमुन्तो लीगू आइडिया खदा तो दासियों का चाहे अद्वाल उस रखाबरों का जब अद्वाल टिकट नंबर बुक कम उस अलीशबा जमाई गुरदा और जमादे जुख खदा किच्छ सगुआरी आगा कवा जब तासरे हैं थैंक यू मोरी शेर यार दसर बिया हिस्सा भी तो ना कहाँ रोरे हाँ खुदा से लाडू लगा चीज़ हटो पेजंदम ना गोरा कना बचे स्था वादे शेवे द वलीत सरा उस सिर्फ पनुम वादे दे नफरत को मुझे धागा ना धागा पवचे शरियार जब प्रेखा उदा मौलाडू गोरा बचे माता को पवलीत की दासी इस बदियत कारण है शो दादी ने बनोर बद सभी त्रोरे चाहगा जमाना जमामी ने जुदा करा खुद तो खुमात दावे चाहगा विज दासर डीरज जाते मीना को खुजागा सर मीने नकुमा माशाल्लाह मोरो लुरख पलु किस खबर कवई ना ना तदी मोर खो तासी जो सिर तदी कतो दा पारा दल तरा लमा चे सिंग बे दा खो ता डेर खाव कल चे तवस रागली कद वद रोजे पस रागली वे नॉलेज बा बदल ता नमा वली बच्चे ता ता वलीद ने दी वली सो चे तासा ने मुल्ला रावानी मुंगवेल ची दवादा न पस द्वारा बारियो से लड़ शी लुटी ये रब खई दाखुले ना खबर है दा चित द्वारा लड़ शी मावेल रोटे तैयार है दा राजी ठीक था दिल तक ही दवा जर का डिर ज्यात ना वक्त तो शो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम तकल राली जब लग साथ मख के रालमा ओ तो खूब दरात लो सर दिल तो हैरान शिवे के ना स्तालुरो सोख चुदा देखोर मख की नौकरा वा ओ सागा दा देखोर मालिक अश्वा ओ बिया दा देखोर एक यो वारिस खजादा जी हो जमा पदी शिजन इस परवा निश रे जो दख पर पर खुश आले वाने खुश आले ए दालिश बा द पारा खुदा डेर खमो कद कना ता दालिश बा पालना कड़े दा द दीप बदल की द दी कोरा आगा सुमर पैसे च ग्वाड़ी दर कूली शी दल तक बस खबर हम नशी स जदल से चार पैसों अगस्तोला नेमरा गली हसी सोच को बस्ता लुरम नो कड़े चाहगा बद दे कोर मालिक का जोड़ा शी खुयो खबर है तैयार साता चे संग मुंग सोच को हाग से हमेशा गोरे निकीगी जी अला अलिश बार आगला राजा बचे राजा माँ बसुसु हमदात रोड तवेल चिसो रजी इशारा शा ब्याव खैर ते जेप कलारा आ मादा वे ची जब हमदात रोड सर कली तलाड़े शम सोवर जुला बच्चे तो खुब दवलित सरा हनीमून लहूम जेकना हाँ
موري هغه سورزونه مې کله ډیر یادې دو نو زکا بچي اوس هوټل بک کړې دي او ټیکټونه هم شوي دي ګورا لږ به بچي چې دا اني مونږ نه واپس راشي نو بیا ترو کر لاړ شه کنه کوي نو زبې په خپل پرې دم او او زبم الیش با سره لاړ شما زما هم د کلی کتو ډیر شوق دی ریلی جی ضرور ور سره راشي زمونږ د کلی خلک ډیر ملما دوست وی او کور ته راغلی ملما مونږ دغه په سر سترګو عزت کوو دا خطه چې ته خوشحالی رمشا سمرا دا څنګه خبرې کې تو ایک یو زوی دی زما او چې صدا هغه خوخوي او سا هغه غواړي زه په خوشاله يم آی ام هپی ناهید روټه رو نظر کا راځه پلیز کې نه کنا روټه اخره بچی مور کې نه بدلتا زوم ستا خواله در روانو ما ما تا خدا سخ کاری چه تا طول روز پا کارونو که مصروفه نهی دو زبا کار که نیمه مصروفا ستا غټو خلکو سر خپل ولی شو زبا چرین دا غټو خلکو سر خپل ولی ندا خو زمانش با ضرور دا غټو خلکو پشن شو تا تا پتا نهی زدی را خوش آلیم چه دا غیب بلکل ها دا تونه ندی بدل شوی پا نصیب دیر زورا ورده ماشالله سنگا پی خواخ رالو چه دی کور ترالا طول دا غی قسمت تا حیران دی بس دوا کوال لای داغی نصیبم دا خو کی داسی ولی وی تا هغه ډیره خوشاله ده دلته دلوریان دا پر خوار وخت دوا وختر پکار وی کنه هم دا ډیر غټ غټ خبرې کیتا راځه چې پتا چې اوس کا صحیح ده تو واقعی دا سو روزو دوسی دو پا اراده راغلی سمره زرچ کې دی شي د دې زنه لاړه شه زنه غواړم چې ته دلته نور څه مصیبت جوړ کې ستا زما د لښبا نه څه ګیله ده ګیله نفرت کوم زه داغې نه ما نه غوښتل چې زما د زوی داغې سره واده وشي خیر داغې سره خو به زه پوه شم خو ته دلته د پاتې کېدو اراده اونکی هم نن د دې ځای نه لاړ شه ډرایور ته بویم تا به سټېشن ته ورسئ او ها خوله خپله بنده ساته پوه شوې او تم زتا سره چرتم نظم علیشبا دا صرف زما پیسله نه دا ټول کور مرضی دفه دیږي نو بیا ورشو ورته وایا زبا هغه انسان سره چرتم لاړ نه شمه چاچ زما خوشحالی تالا والا کړی زب تالا خوشحالی در کم دا هر سب تیر کی سو خبری دمرا پاسانه نه هیریگی زب تا مجبور کم پای ری دو ستڑے بشی او با بای لی دا تمال سرپ یو مکرا کا زب دا ثابت کم چزتا سر سم رمین کوما زما چې کله هم ته یو سیز له نفرت شي نو دا دنیا یو طاقت هم هغه په محبت کې نشي بدلولی زه به تا سره چېرته هم نه ځم ۶
जी राजे हमदा जदिला रालमा चिजा बलाड़शम अबदा दुमरा जरजी दुमरा लरजे न रागली यो सूरज खूब इशारा वे तो गोरे न ची अलिश बस्ता पर अतलो सुबरा खुशाल दा बस दागे दी दन लखो रागली उमा सखा पर दमदा सवेल गवाली पता नहीं जमा हक जोड़ेगी मौका ना खुद भी हम ज़दा वेल गवाना में ची अलिश बोसम माग शांत वाला दा अगे मा सर उसम माग शांत खबर कोली सिंह में चाहे पोड़ क्वाले कोली कपड़े ना दाने की दागे ना सगलती उसी नो ज़दा हस्ता ख्वास कोम ची भी आगा माफ कई अम्दा गोर माता सपा खबर हो का तो वो ले अगे ताता सवेली दिसो जका ची माता खुद अखबर जलाल न वही आगा ना ना अगे माती समने दिवेली हो दुमरा ना सापा वादवान दिया लगा परेशान रात खारी जड़े न दे रही दे रही तासु यकीन हो कई माता पता था ची दालिश बता पारा दो वरी ने बल खालक आड़ू के देनी शी बस आगे तलक शांति वक्त पकार दे ची जड़े हो लेगी हम दा जब पदेरी रखा पोए गमा ची उसो से वाद शवे दे लग वो खुबाली करना ची दयोबल पखुई जान पोएगी देना पारो खागी जानी मुंतली गम ची लगो ने वक्त हगे दुआना योजे तीर की दख पल कोरने लरे नो इले बे योबल सर जलाओ लगी तासो इस पे कर बकावे इंशाल्लाह सब ठीक शी इंशाल्लाह खदा उस जमा दखो दे पामान दल्ला पामान कारी ची देर जवर सोच की ना बसी समना असल के हमदा त्रो रागले व सूरज दा पारा हो तुम नजर लाड़ला बस आगे बारा के मैं सोच को मावे को दशेर यार बारा के सोच के तो द कांटेक्ट कोशिश को बकड़ी भी आगा कना जुदा का बारा के समने वेलगवाड़म जखदा हसे हम पयो वक्त दे ओसड़ी सरे मीने कोल पकारवी दहनी मुन तैयारी दे संगरवान दे मड़ी सख वंदवर वक्तु न विहागा औ हसिम ची मीने कोल वाला दर सरवी नो ब्याखो नूरुम खास वी औ तासर खुब पाखिरे की हम दा खास वक्तु न पातिशी कना हागा जमा लोगों ते कार दे जराजम सोच कोलो चे ब्लैंक कलर रूबा सम अक्सर वो मख की मादा से कलर इस्तेमाल हो टिकते दा कना सदेदा पर्पल पिंक ताकुर वाला तने दी वेली चिमंग पहनी मुन्नजू
یو سوچ کړی دی سر مونږ به د هنیمون دپاره وځو زه به لومبې ته همدا ترور کره پرېږدم او زه به یوازې لاړ شم مطلب چې مونږ به ټول ته دروغ وایو نو رښتیا ووایم زه نه غواړم زموږ ترمنځ څه دي ټول پې خبر شي او که چا فون وکړو نو بیا هغه زما مسله ده هغه زه پوه شه لومبۍ سړی یمه چې په خپل هنیمون یوازې روان یم موری موری سوشو سوشو خپل خپل خای ستا پخپه کې درد په اغه ورځ راغلو کله چې هغه ماشومان اني مونلتل ته ګوره غلطی کې ته مانه خبري او تا ته پته ده چې ما دا عہد کړی دی زبا اغه دواړه یو کوم علیجبا علیجبا پاسا چې زو دتلو ټایم شو او واوره غلطه سرم چاته مو وای چې صد تما ویلو پاسا چې زو تیار شه خبر اور چل تو رسی ما تا فورن ٹیلیفون کئ علی جبا دی خراشا بچی ز پوی گم چتو ولی خپے پلم بزل تو پجاس کے سفر کے خو بالکل بنے رہے گی صرف جازو چ زیدو کو زیدو کے سڑے لگے رہے گی گینو نور بخو اندر کی او بیا ولی دم تا سر دے کنا رمشا رمشا تو چرتے مورے زر کا وانا وقت کی گی بجن گاڑی کی انتظار کئ خا زے چ دو خا استا سو گٹی گٹو نہ چرتے دی زه ګورم چې تاسو سیټونه یو ځای دي که نه ځکه چې هغه په اول ځل تاسو راځي زموږ ټکټس بیک کې دي ما نه هېر شوي دي په لاره به یې تېر وباسم مورې زر کوې که نه رالم رمشا کمون مورې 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 سوشو سوشو خپل خپل خای سوشو خپل خپل خای یو کې تاسو ماته وخای تاسو درې دې شي کو هو سمره تکلیف کې دا دا خو درې دوه کوشش وکې او مای ګاډ بس شبا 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 دا خطرې خبره نشته اورې دلې دا دوه درې هفتو کې به ټیک شي پټې ورته مونږ وکړه نو ډاکټر صاحب دا مونږ کوته بوتلې شو جی جی بالکل وای ناٹ اوکے تھینک یو تھینک یو راځه اول کې نه په آرام سره اوچ اوکے ګورې پلیز ما تم سو وایې کنا چې ډاکټر سو ویلې ایسم نه بس اولې دلې دا ټیک پشي ته تر اوسه دلته ولې ستاسو خو فلایټ وکنا او ولې ته زه مور زه په داسې حال کې څنګه پرې خو دې شم څنګه خبرې کې ته لاړشا زه چرتم نظم تاسو سره يم تاسو چې ټیک شه بیا بلار شم نو شوز بچي دالش بابا زړه ما چی دیو سمره خوبونه لیدلی وی نه نه دا سیس کا ور نه دا چې تاسو خوشي مونږ بیا چر تلار شو ټیک دوس رم شه آرام ته بریک دی میډیسن خوړلی بورزی
کزو د دیزی نو ورجی دم نو لاس پبا می ماچی او کد دیزی نو ورجی دم نو لگا با خوکشم لاس پبا می مات نشی کنا سوری سمرا هر زل خباغ نکی گی سچی تخواری زمونږ د بچو اټول پلان خراب کو هیڅ خبر نه ده بیا بلړ شي تا ته پته ده چې ولی سره د رمشا څومره غم دی چې مورې په داسې حال کې نو به څنګه ځي ولی ترمشا په داسې حال کې نشي پرې غوستې او دا خو رمشا ته پته ده چرته داسې خو نه ده چې هغې لکه ستا الیجبا څه ته راته څه خفه غوندې ښکارې لورې هېڅ خبره نه ده یو څو ورځې پس به لاړ شي نه مورې دا څه خبره نه ده ما خو خپله ولید ته وی چې څو ورځې پس به لاړ شو هغه زید کو د تلو الیجبا ته ما نه څه خبره پټې نه مورې دا تاسو څه وایې زه به تاسو نه ولې څه پټوم ګوره زه یوازې ستا مور نه یم د ولید مور یم او مسلې خو په خبرو اترو باندې حل کیږي که نه تاسو هسې زړه خورئ که څه خبره وي ما به تاسو ته ویلې وي نو بیا په څه باندې داسې خپه خپه یې دا مسې دې سره د مور فکر دی کور کې ډېر خلک ته د مور خیال ساتلو دپاره نظم ته یوازې لاړ شه ټیکټ یې هم خپل وشلو نو ولې دا خو ښه خبره ده د ترور غم دی ورسره ښه چې سم دی ټیک به شي ښه خبره واوره مور به خوراک ساک په خپله کمره کې کوي لاندې ټیبل ته نشي تللی مور وایي چې ټول به زما په کمره کې خوراک ساک کوي د روټۍ ټایم دی روټۍ له راځه اوکې بای وګوره څومره مینه در سره کوي الیجبا چرته ده هغه راځي هغه ته وایي زر راشم زوګی شوی یم ښه جی وارمشه
د انګور سره د ډیره مینه پیدا شوې ده، د هغې نه بغیر روټه هم نشي خوړی. الیجبا ته مې آواز کړی و، تا ته نه. ښه خو الیجبا نشته، هغه د ولید سره بار تلې ده. ما ویل چې زه به یوازې سره روټۍ خورم، راشه خپلې خور له به ورشم، هغې سره به یو ځای روټۍ خورم. ولید خو ماته نه ویلي چې هغه بهر روان دی. هغه راتلو خو ما هغه منې کو، ما ویل زه به ورته ووایم. څومره به ګرانه خو دوانه تیار شو ولاړل. ستا څه خیال دی چې په دې هر څه باندې به ته زما نه زما زوی جدا کی؟ رمشه زما داسې هېڅ اراده نشته، خو ته ما په دې مجبوره کې چې زه همداسې وکړم. مطلب؟ رمشه ته زما خورې، زه ستا د رګ رګ نه خبر یم، زه ستا نه ډېره ښه خبر یم. ستا په خپه کې درد په هغه ورځ راغلو کله چې هغه ماشومان انیمون له تلل. ته ګورې غلطي کې، ته ما نه خبرې او تا ته پته ده چې ما دا عهد کړی دی زه به هغې دواړه یو کوم. زه بیلات والا نه یم، زما مخیله مه راځه. ته به بیلي، تا ته څه ښکاري؟ ته خبرې چې زما دمکی اډو دروغ نه وي رمشه؟ تا ما پورې خندا کوله که نه؟ ستا دا خیال چې زما لور زما کمزوري ده؟ نن نن رمشه وګوره، زما لور ما له څومره طاقت راکړی دی. وګوره ډېر زر په دې ویلچیر ضرورت تا ته وي. که ستا مقصد د هغوی د پاتې کېدو نو خپه خو دې په رښتیا خوږ شوه که نه؟ ځکه زه تا ته وایم چې ما سره چړ مه کوه رمشه، زه به تا ته خپل ګټل خیم. پوه شې؟ تو ته انتظار کوه چې کېږي سو. شر دی لیدلې؟ د نیمې نه زیات خلک خو مول ته شاپنګ لراځي. انتظار مې کولو ستا، سمره راته ویل ته تلې. ما تاسو ته ویل غوښته خو ځه چې لاړې نو لاړې. یو کار وکړه، د غلمارې کولو کا دا یو ولید په دې کې به یو تور ډبې پروت دی، هغه راواله بس. په واده کې خو زه ستا نه ډېره خفه وم، خو ستا ښځې له دا ما جوړ کړی و. ما ویل چې په واده کې به یې ورته واچوم. ته یې هغې له ورکړه. دا ډېر ښکلی دی.
تاسو په خپل ورګي نه تاغې له سواغستل یو سوټ نو بیا ټیکتا هغه ته وای چې هغه کپڑے واغوندي ور سره دې دا کالی واچي او بیا دې دلته مال راشي اوکے چې څنګه ستاسو خوښي خیال دی چې دا سټ زتا له په خوشاله در کوم بالکل هم نه او زبدا هر سستانه واپس واخلم او ور سره دا خپل زوی هم دا خو ستا لور ده کنه هر پیره ما یوازې پرېږدي نو تا هغه یوازې کېدو ته ولې پرېږدې یو ځای اوسې اوس ورته دا موقع نه ورکوم اوس خو به داسې عادته کوم چې زما نه یوازې به خوځیم نه زما لور تر اوسه تا نه خپه ده تا چېرته د هغې د رضا کولو کوشش کړې هغه دې خوشحاله کړې ده څه څه نه دي کړې ما هر څه مې ټرای کړو هر هغه څه کومه چې په کمې هغه خاندی خوشحالیگی خو هغه د هغې غم نه روزي نه خو یو خبره ده چاچی چې واده کول زما فیصله وه او زه مطمئن یم چې دا زما بالکل صحیح فیصله وه ای د پاره هر څه ته تیار یم ژوندی اوسې بچی ته دا سوچ هم نشې کولی چې زه څومره خوشحاله شم انشاءالله هر څه به ټیک شي ته فکر مه کوه هاها ارشد ما ته ویل چې اوس وخت رالو چې ولید دې ما سره آفس ته ځي ما وویل ورته چې اوس خو د هغوی واده شوی دی اوس تا سره ښه پوره وخت شته دی چې خپله ښځه په مینه پخلا کړي اوکې دادا هغه جنکو تصویران دی د چا مور او پلار چې غوښتل ولید سره واده وشي دا د جج لور ده دا د بریګیډیر لور ده او دا د بزنس مین لور ده او ګورا زمون بد قسمتی و چې زمون په نصیب کې تولی کلی او ستا سه خیال دی چې دا سټ زتا له په خوشاله در کوم بالکل هم نه او زبه دا هر څه ستا نه واپس واخلم او ور سره دا خپل زوی هم ما تاسو ته زر پیری ویلی دی چې دا واده زما په خوخه نه ده شوی او تاسو ما بیا هم قصور واره غړی زکه چې د زما نه خوخه او ما بالکل نه غوښتل چې ستا واده دې زما زوی سره وشي نو بیا تاسو هغه وخت ولې سونه ویل کله چې زما ولی سره نکاح کېده زکه چې په دې کور کې صرف د یو کس خبرې منلې کې دي شي او هغه ستا مور ده کما د ټولو مخ کې سو ویل نو ټول په ما غوتو چتای خوس اوس غواړی تاسو زه غواړم چې ته ولید پری دی تا هغه دومره تنکا چې هغه تا پری خو دوته مجبور شي خو نیا به هغه خدا غوښتل چې ما ولید دې ټولو مریو زه یو سو کیس و بانی لټولی دی کنه تا دې رشتي ساتلو د پاره سوک چی تلی دی
هغوی هیر کا سوک چی جوان دیدی پاغی غورو کا ولید پریک دا زبا تالا دمرا پیسی درکم دمرا پیسی چستا سوچ نمام زیادی وی او زبا ستاوا دا شیریار سرمو کم سوچو کا ڈیل بد ندی بیا دانوی چی نا ڈیل وی آن ولید درم شبابی طبیعت څنګه دی؟ اوس ډیر ښه دی، اوس هم د هغې د کمرې نه راغم. تا روټې وخوړه؟ نه، بس ستاسو انتظار مې کوو. وا ولید، تا قسمت هم زموږ د دواړو وروڼو په شان دی. هغه څنګه؟ هغه داسې چې ستا د ښځې تا نه بغیر یو نمړی نه تېرېږي. هسې مې ورسره مینه نه ده پیدا شوې. هسې یو خبره ده چې ولید خو سلوی شوی دی، خو خندا یې مخ کشان د ماشومانو ده. ګوره ولیده بچی، دا د ماشومانو عادتونه پرېږده، اوس خو به ډېر زر ستا بچی مې پیدا کېږي. ها، او که لور شوه نو بالکل د عالش په پشان به.